د شپې داستان. څښتن په سپیڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اورېدونکو، په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو سلامونه، ستړي مشئ او له رنګینیو ډکه شپه مو په خیر. د دې یو وار بیا مو زه سلمي ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د اطرافي په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلوو. تیر شوی لختی پر غاړه کتار خلک کېناستل. پر سړک موټران یو په بل پسې نښتې ولاړ وو. د لختې اوبه مې خولې ته واچولې، سړې وې. تورګل ته مې مخ ور واړاوه، له خولې یې د سګرټ دوړه جګه شوه. ومې ویل راځه لږ دورې ولاړ شو. سر یې وښوراو، سمه ده درځه. د غونډۍ بل اړخ ته لاړو. ژوره دره له خامو کورونو ډکه وه. زه پر یوې ډبرې کېناستم. لمر تیز و خو بد نه لګېده. تورګل ته مې وکتل، سترګې یې بیا له اوښکو ډکې وې. مخامخ یې کتل، زه حیران شوم. څوکه مې وویل خیریت دی؟ سترګې یې نه رپېدې. خی راخی، ادې مې دغسې یوازې پرېښې ده. مخامخ مې وکتل، د یوه کوچني کور مخې ته زړه ښځه لمر ته ناسته وه. دوه ګامه هاخوا په آخر کې یوې ډنګرې غوا شونډک وهه. څنګ ته ودرېدم، د سترګو تر کونجانو مې ورته وکتل. تورګل په ډکو سترګو وخندل، پر شونډو یې وینه تازه شوه. عینې لکه زمونږ دې داسې ښکارېږي. ومې ویل ولې پلار دې چېرته دی؟ له سترګې یې وښکه را ورغړېده. په خریو کې یې وویل ابا خو بېرته پټه خوله شو. شیبه وروسته یې مخ را واړاوه او ویې ویل کیسه ټوک ټوک درته وکړم کله یوې مخې. ومې ویل ستا خوښه ده. ورو مسکی شو، خو تا ټوله کیسه وختې وه. سر مې وښوراوه، بس نو ټوله کیسه راته وکړه. پر مخامخ ډبره کېناست او ویې ویل تر ازموینو څو ورځې مخکې کور ته ولاړم. سخته وه خو باید اباته مې ویلې وای.
آخر مزل وکړ ور یاد میکړه چې دغه سی اونجلی دا واده را سره کوي پر ابا ګران وم خپه کولم یې نه خو ډېرې خبرې به یې نه را سره کولې لنډې راته وویل چې اوس یې وخت نه دی دوه کاله دې لا پاته دي چې فارغ شوې بیا به ګورو څه به مې ویل دا ابا پرېکړه وه په هغې خبرې هم ځان زړور راته ښکارېده چې څنګه مې ور یاده کړه یوه اونۍ وروسته بېرته پوهنتون ته راغلم مدینې ته مې د ابا خبره وکړه ویل چې د ترور مېړه مې پلار ته شله دی او ما خپل زوی ته ترې غواړي خو پلار مې ورته ویلي چې دا د مدینې خپل کار دی د مدینې په خبره مې زړه تکیه شو ومې ویل نو پلار به دې دوه کاله صبر وکړي مدینه لږ ساعت پټه خوله وه بیا یې وویل نه پوهېږم پلار مې زما خوښې ته ګوري خو کله چې یو کار ته زړه تنګ شي بیا څوک نشي ترې راګرځولی نو دا به څنګه کوو مدینې وخندل اندېښنه مه کوه زه مې هم د پلار لور یم چې خوښه مې نه وي هېڅ کار نشي راباندې کولی تورګل غلی شو د سګرټو کوتۍ یو وار بیا له جېبه راوکېښ ما پټه خوله ورته کتل څو وارې له سګرټه دود پورته شو بیا یې وویل مدینه راسره خوشحاله وه خو الیاس دوی په کرار نه پرېښودم یوه ورځ مو ساعت خالي و له ټولګي را ووتم د پارک د کونج چوکۍ ته لاړم یوه شیبه وروسته حمیده راغله ټولګیواله مومد سلام یې وکړ او پر څوکۍ راسره کېناسته موسکۍ وه ویې ویل تا ولې ماته نه ویل حیران مې ور وکتل څه شی حمیدې سوکه سوکه خندل غمور یې سره و سترګې یې ښکته کړې او ویې ویل ځان ناګاره ما چوه په خپله به دې راته ویل دا خو بد کار نه دی زه حیران وم چې دا څه وایي څو چې مې خبرې ته خوله جوړوله ما رېړومی کړ زه دا څو ورځې منتظره وم چې ته به راشي او وبه وایې خو په تا کې دومره جرات له کوم شي دادی زه پخپله درته راغلم زما سترګې تنګې شوې حمیدې خندل خو غومبورې سره و سر یې وزړېد او رو یې وویل زه هم مینه درسره لرم بی اختیاره خندا راغله ومې ویل څه دې وویل حمیده ځوړند سر ناسته وه کرار غږ یې راپورته شو څه چې دې واورېدل په رګونو کې مې سړې څړیکې تېرې شوې ومې ویل حمیدې دا ته څه وایې سترګې یې راهسکې کړې موسکۍ وه زه په ټوله کې څه خبره یم د څه شي په کیسه سپینه خبره وکړه ولې الیاس ته دې څه ویلي وو څه مې ورته ویلي وو له هغه جنګه وروسته بیا سره خفه یو یوه خبره مو هم نه ده سره کړې
همیده با چوکی که نیخشون سترگی را دیرا وقتی و می پیل گوره تخو می پوکره چی سای در تویلی ده همیدی سا لنده لنده که ده نتا پای سترگو تلا سونه بونی بند زل چوکی پاسی دم مخیطه او دریدم او بزوره می فبایل او بای مجاله تو خو می پا خبره پوکه همی دی شلن او مزاره ورده که ولی بدکار دی خلق دی حقوی بچه وای ده همی دی شلن بزوره شون پا جلح که بایل ما دهی ترا و خودلی چی در بانی مینده متی بلای هم راوست غبا بایل چی توربل ما ده هم کی سکرده ده چی پر همی دی مینیم همیدی خبری بس تونی که بندی دی زمالا بخو سیک خطلی و سخته دا چی او چوخ ستانه راس زوریگی بزاره یومی و بایل زخده که به هیچ چی خبریم الیاس خو تل زما سر تناسته دروغی در تویلی همیده جر لچوکی چه کشوه پده کستر گویه را تا وقتل زه پده خلا بلاروم پرنجو توری وخ کیه رقم بروخ کتر غلی دی یوشه بد والا مخامخ بلاروم بی اختیار ملاسونت ری تاوشول دی هم غیقی تزان را خوشه کرد زما عادت و چه چا بجرل دیر جربه میگه که اونیو خپل او پرده می نکتل ده خواخوگه پر وقت بمی ترده بل غط کار بوست که هم نو همی دیمی یوشه بکرار پر تتر سریخه و یوازی سلوی می یوریده ناچا پا می پرگونو که بینه و دریده مخ می را توچو مخا مخ می ده پوهنزی ده دویم منزل پکڑکی که مدینه ولی ده الیاس و صابر هم ورسر ولارو مدینه چکره استرگو تنی ولیو جر لهمی ده شاتشو استرگی می پکڑکی که بی مدینه مخوارا پا منده لکڑکی ورکشو ایریاس و صابر لک کرده ده همیدی خبری چٹک رکل پڑکس تونی و بایل بخن وارم موال چی رکتیا بیرات بایلی بی ما پارا دوستر گو ورد کتل ده همیدی سترگی سری بی سری و زلید او رمانشو زلگشی با ولاروم بیا بیسی که پر سوکی که ناستم زلمی سخت درزیده درزای بخونده با لگ ساعت حیران ناست بوم چه داد سرا پیک شو بیا می مندکره الیاس و صابر هم لکڑکی ورک شون جر می طولگی تا زانوار ساو سر می ورگان دکل مدینه نو پا دهلیس که می مندکل
او بهر تل په هنځره په پتم په مدینی مستر کې ولکېدی د په هنتون دروازې ته نږدې شوم ورپسې شو ناری می پسی بحلی خو تگیلا تیست کر سو چی ور رسیدم مدینه تر دروازی و تلی و ده دروازی پولیسو حیران را تکدل دی پیخی و روست سر پسر دوی ورزی را نخله بلا ورز جمعه ون دشم بی پا ورز چراغله چیره لکره کرده که ون هی چینه را کتل چو واری ده درس پا منس که ده بانده را ببتم مویل مدینه با پوشی و بسر آوا باوزی خو پا رخصتی که بیا هم سخه پوهنتون په دروازه وبته زنګونه مې ورته ووهل ټلیفون یې بند و په سبا د پوهنځي مخې ته ورته ودرېدم په رخصتۍ کې مې غږ پرې وکړ په خوشکه یې مخ واړاوه توره باز هم راته حیران و چې څه کیسه ده خو حال مې نه ورته وایه سبا بیا نه و راغلې مځکه رالاندې سور اور و او زه پرې له پاسه سم پخېدم بله ورځ چې په وروستي ساعت کې څنګه استاد له ټولګي ووت ژر د مخې کتار ته ورغلم مدینې ته مې وویل له تا سره مې کار دی څو نجونو برک برک راته وکتل مدینه جگه شوه لگه هیچ چیه نبی آوریدلی سخ می ورده وقتل اوه می ویل تا توایمی و ضروری خبره ده و چسترگیه را تبونی ولی غصه وره غلیه و بیارته پر چوکه که نسته غولی ده یکتل جلگه خالی شو الیاس بخلاص ورکی و درید ایو دقیقه می سبر مرتبا کر خونه ته ورغلم پروگه می لاس ورکی خود او چیله می کر ور می پوری کر مخملانه ورانه ولی چی مدینی پا زور با بیل تا پر ما در اندهی گمان کردی و می بیل چه قوت ضرورت نشته چه خبره ده هم ترخه خنده ها وکلم هیچ خبره نشته خیر و خیریت دی ور نشده شو گرامه خوته ای چه پا وار وار دی یو نفر خطا کوی کچ نای ماشوم دی لزانه جور کلی ده مدینی غموری سرشول بخوش که با بایل ما تا مرا خیل اول دی پخپل گریوان که وگوره بیا ما تا نصیحت وکل با زورمی با بایل خبره وابرزله همیدی سر هیچ کار نلرم پا خبره که راول بیده هو تو خسپین ملایکه همیده ما پا غیه کنی ولیو لغسی بستر که پرده شوی ده خدای پلی هاز اول زان پوکل بیادی خلا خلاصه کل مدینی خبری تا وقت ننیو پا هر خبره که رال بیده پا خوش که با بایل دا چه شلی آرانی ساتلی وی ما تا دی ولی پا اول که نویل
ساره یومی پا بایل الیاس خطا کردیه کچھ نئی لزانه مجوڑه ون مدینی وشلل پا جڑا کیه غیق بند بند که دم تو کدی را سر بکڑه ما تا دی درنده خیال کرده و جڑا یو درده ولم لکه طول دنیا چی زما پا غاره که پرتوی یو شیبه می پت خوله ورده کتل چی خبری تمی خوله جوڑه وله ور خلاص شو ور ومی کتل ده ارواپوهنی ده نظریه استاد و الیاس ده ورشات ازان گوخه کرد استاد پا زوره و بایل دلته چه کسه روانه ده مدینی تمی مخور بارا و جر جریه تکرای پرستر کو تیره و ویه بایل هیچ خبره نشته استاد هسی او استاد ما تا وقت دل هلکه چه کبی ومی بایل استاد پا درست که مو یو مشکل و هغه مو حل کهو بس اتی وزو مدینی تا یو چسترگینی ولی بی هغی بکس رو آخست او ویه بایل دیر اختیاوای استاده خبره یلا بشپڑه کرده نوار او روانه شون استاد ما تا برک برک وکتل ووت ما هم دستی ور خلاص کرد شو خوامی وکتل الیاس نخکاری دم شپی داستان خبروانی درنو می نوالو سمونگدنن شپی داستان دا برخه هم دوم روا او با هم دیزای پای ترسیگی تر بیاو بلی شپی چی وار بیا زه سلیمی ورور دیده غپزل پوری داستان لپات برخی سرستا سودران چو پر ترازم تا سوپلو یا مهربان اللہ سپارم سو کارشوند بلره شپه داستان.